العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد سما قرانو مسلمانانو خندورنو تقصرنغا شي مدرسة فيز القرآن ديني مراكز سخايا وديني مركز دي الحمد لله دلتا فقن تعداد سرا ما شمان ديني دقلكي شد قران تواد مختلف ولايتون سخار راغلي دي تقریباً 500 پر شاگردان الحمدللہ دلتا دینی ذکر کے اس پر حقے کے 200 لیلی مسافر شاگردان دیا ادری سونور پورن نظیر آجی پدغا لیلی شاگردانو کے پدغا دینی ذکرون کو شاگردانو کے تقریباً 500 یتیمان شاگردان دیا دلتا زمان سرا چاہوی ہم مان سرا دلتا دینی ذکر کے پدی مدرسہ کی نن زمان دداغی ویڈیو نا مقصد دادے چا زمان دغا یتیمان چا دلتا مان سرا دینی ذکر کے بدغه یتیمانو کې د درې شاګردانو د درې ماشومانو کفالت یو ملګری کړی دی چې هغه ورور دی محمد دودیان کې په نوم باندې چې هغوی زموږ سره د دغه درې یتیمانو کفالت کړی دی د محمد زبیر ورور په واسطه باندې الله رب العالمین دې هغه ورور ته اجرونه ورکړي رب دې د هغوی دپاره دغه ماشومان صدقې جاریه وګرځوي نو هغه درې ماشومان انشاءالله موږ نن د هغوی رسمي داخله کوو انشاءالله او هغوی به خپلو استادانو ته معرفي کوو هغوی ته به انشاءالله بیا درسونه شروع کوي چې د هغوی ماشومانو نه یو ضیاء الله په نوم باندې دا شاګرد دی او بل ابوذر په نوم باندې دا شاګرد دی او بل عطاء الله په نوم باندې دا شاګرد دی دغه شاګردان به انشاءالله اوس دفتر ته ځو هلته به د دوی داخله کوو انشاءالله او د هغوی نه بعد به دوی بیا حلقو ته صنفونو ته انشاءالله قاري صاحبانو ته معرفي کوو دوی ته به انشاءالله بیا درسونه شروع کوي فقولي للأنفس الرحيمة دغه دریو شاگردانو لپاره چې کوم رور کفالت کړی دی او پیسې مونږ ته رالېږلي دي د یو دپاره 20,000 افغانۍ د بل دپاره 20,000 وصل او د بل دپاره هم 20,000 وصل چې په دغه کفالت روپو کې به دغې ماشومانو د پوره کال جامې خولۍ پیزار دوایی او د مدرسې چې کوم فیس دی ماهانه چې دلته خوراک سکا کوي دا ټول په دغه پیسو کې شامل دي نو زه اوس د عطا الله ماشوم داخله کوم انشاءالله د دې داخلي فارم راخلم د هغې نه بعد بیا د ضیاء الله او بیا د ابوذر دا ردی کفالت شو انشاءالله چې دا به بسته کال انشاءالله پوره کال دلته زموږ په مدرسه کې دیني زده کړه کوي د دې پسې دویم د ضیاء الله په نوم باندې کوم شاګرد چې دی انشاءالله د دې داخله کوو داخلي فارم یې راخلو ضیاء الله ماشوم انشاءالله چې دا موږ سره بسته کار انشاءالله دلته دیني زده کړې کوي خپل درسونه به پای ته رسوي انشاءالله ورپسې ابوذر ماشوم د دې به م داخله انشاءالله وکړو او داخلي فارم به ورته راواخلو دا ابوذر ماشوم چې دیم داخله انشاءالله وشله دا به اوس انشاءالله بیا یو هلته خپلو کلاسونو کې به هلته استاد ته معرفي کوو انشاءالله او دوی ته به بیا درسونه شروع کوي هلته نو دوی ته به یو قرآن کریم ورکړو انشاءالله او بیا به خپلو کلاسونو ته ځي راځه ته ودرېږه شي ها د انشاء الله به هر یو خپل خپل استاد ته معرفي کوو انشاء الله ته
او ملتب ان شاء الله د استاد سره د خپل درس ته ادامه ورکړي ان شاء الله. حولي قولي لهم لعلي ألقى يدا كريما. مات أبي فمن لي يلقي الحنان حولي قولي لهم لعلي ألقى فقولي للأنفس الرحيمة يا دمعة اليتيمة يا دمعة اليتيمة للكافلين قصي حكاية صغاري باتوا بغير راع يا دمعة انكساري حكاية صغاري باتوا بغير راعي يا دمعة انكساري يا دمعة اليتيمة يا أحرف الأليمة يا دمعة اليتيمة يا أحرف الأليمة فقولي للأنفس الرحيمة يا دمعة اليتيمة يا دمعة اليتيمة. ما قرانو سلمانو خيرونو الحمد لله ده غدري وشمانو كفالات يورونو خاوشو كداسي كم بلغري مسلمان رور طور واري شده سيد يتيمانو كفالات بكي ده غوي خرچه بزان اومانی او دغه ماشومان په داسې مدارسو کې دیني زده کړې وکړي. نو زموږ د مدرسې د ټلیفون او د واټساپ نمبر دی 0 واویا 30 لس 14. رب العالمین دې دغه ملګري ته دغه ماشومان صدقې جاریه وګرځوي. رب العالمین دې هغوی دپاره د جنت تر ټولو ذخیره وګرځوي. جزاکم الله خیره والسلام علیکم ورحمة الله.